دريم ساعات كبيرة كوزيجي دنيا سمانت او الله سبحانه وتعالى دغوي سنجي لغدا شانس رخاي وي آية سوك شتي توبه ويستون كي بخيمان شوي بخبلو گناهونو باني نو توبه باسي او داع او مستغفر او سائل اعطيه اني واسع الاحسان يا سوك شتي وي دعاء غختون كي يا بخانة غختون كي يا سوال كون كي شتي وي جزا ولا وركم زكا جزا غو براخ احسانون ولا يمو حتى تصلى الفجر يشهدها مع الأملاك تلك شهادة القرآن تردي بوري جي سهر من زكليش سهر منزل وقت لاش يدغى وقت بوري لله تربنا دا يعلنون كي آغا منزو يجي حزيري يا غيت الملايك أو إذا قوي دا قرآن ده السهر بمنزك ملايكم حزيري إذا قوي دا سنة ده قرآن ده الله سبحانه وتعالى بقرآن كبير وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا الله إذا سهر دي ده فجر دي منزته ودي تلاوته ملايكم حزيري رب العالمين نو دي فجر بوري لسهر بوري رب العالمين دي طرفنا دا يلانونا كيك دا مسألة زال لا چل لا دنیا سمان ترى كوزي باخر نهيسا كي دا ديرو حدیثون نسابتا دا ديرو مشهور و دا معروف حدیثون نسابتا چه سنگ چل اللہ دا شان سر خواهی دقشن اللہ سبحانه ترى دنیا سمان ترى كوزي نو بيا يوسو اعلانونا كي دا اللہ طرفنا ياد ساتي وشتی سوک تائب توبه ويستون كي چه بخيمان شوي بخبلو گناهونو بانتي هل من تائب ندماني ندم خيمان تياتوي شتی سوک وي توبه بس او داعين سوک دعا غوالي او مستغفرين سوک بخانه غوالي ده گناهونو او سائلين يا سوک سسوال كون كي شتی چه ورکو متدهرس اني واسع الاحساني اللو يزغو براخ احسانونو والي بعض مختلف روایت دی کرا غلی بعض روایتو کی دا دی وی سوک شتی چی بیماری زول شفا ورکم سوک شتی چی فقر و غریبی پر آغلی دا رزق تنگ شوی زول رزق براخه کم سوک شتی چی پا غبانی سا مصیبت تی چا مصیبت تی لری کم در اللہ طرف نا اعلانو نکی دا غتن کی منگو دب راتی لسان الحال دا وی لسان الحال آغا جبی توی چی دی انسان دا حال نمالومی کی لسان الحال دا دی انسانانو دا وی زمانگی استم زورت نشتی نتوبه ویستو تا زورشتی نبخانی تا زورشتی نزمانگا امال کی پراختیات زورشتی نزمانگا روغ بدن تا زورشتی نمانگا بخیمانی و بخپلو گناهونو بانتی زورت خوبی ده دنیا تره پا آغا تیم که گوره چکل ده کار تیم شی به سنگ را پاسی نو بیا راشیو حالات دیسی دیو دغه دیو تو خوی او آیا یو پیر اللہ تا کنه تو خوی طول عمر و مخلوقاتو بسی منده ویزه که خوزلیله و چکل تا رب العالمین تا خپل کیس ورمخ کی که وغت ایوی و پا دغه تیم که و توی وغیر دنیا باسمان کی رب العالمین یو حدیث کی درازی چی آغا انسان تا چی او گوری وخان دی چی دا شپی دا کٹ نر پاسی پا خواک و سر خیست خزی او دا پستی تلعین او دا پوس کمبل نر پاسی و رب العالمین تا ولاری بطور تیارکی اللہ چو تا او گوری وخان دی سناشنا بندلی وی پا ما سمر مئین دی خیست خزی بریخ او دا تلعی برستن خلق پا خوبونو که دوب راتی در پاسی دره دغه ده کار وخوم نده که نکه سلوی جی ده کار ده پار رپاسی دره نده چه سر ده گب شب وقت ده سلوی جی گب شب ده پار رپاسی دره و دغه تیم که چه رپاسی ده ده اللہ سر ده زلو ده کمی نمحبت ده زکر رپاسی دره او زکر ده خبر ساتی ده ده شپی سر دیر پت رازونی ده نیکانو خلکو او کچر تا ده شپی خبری کوله و منگ ده تپوس کرده و سا عجائبات پر منگ تا بیان کرده چی پدی شپکی پدی تیارکی ایش پی تا سسلی دلی دا غمانتا بیان که
تا چې د نیکانو خلکو کمې جړاګانې لیدلي دي هغه موږ ته بیان کړه، تا چې د هغوی کوم تلاوتونه اورېدلي دي هغه بیان کړه، تا چې د هغوی هغه اوږده اوږده ودرېدل او قیام لیدلی دي هغه موږ ته بیان کړه، تا چې د هغوی هغه اوږدې سجدې لیدلي هغه موږ ته بیان کړه، تا چې د هغوی هغه دعاګانې او زاریانې الله ته او عاجزي الله ته لیدلي دي هغه موږ ته بیان کړه. نو که چېرته خبرې کول ډېر عجایبات به بیان کړی او ډېرې ناشنا خبرې به بیان کړی، نو د شپې سره ډېر پټ رازونه پراته دي د الله د اوچتو بندګانو. دغه ټیم کې چې الله نه څه غواړي درکوي، ته څه چې دې غواړي هغه درکوي. ډېر راشي ما پسې د وظیفو مظیفو د مولیانو عادت کړي په دې وظیفو باندې، نو چې راشي ما اوږده قصه به وکړي. انا خیال چې د اوس وظیفه راکوي چې 1 کروڑ پیرې لا اله الا الله وایه او 50 زره پیرې سبحان الله وایه، په دې زموږ د خلک ډېر خوشحالي کې بیا سره هغه نمبر والا هغه تصویر وتري ګوتې ته چې وري د کړسا به جوړه کړي جي وظیفه کې لګیا دی. دا وظیفه هم د دنیاوي کارونو له غواړي، چې راشي وظیفه غواړي قرضه ده یا بچي وینه کېږي یا مزدوري نه لګي. زه ورته هم زبرته وظیفه خیم خو ډېره قیمتي وظیفه ده ته خیمه څه وظیفه ده د سهار منځ نه مخکې دغه ټیم کې راپاسه رب العالمین ته ووایه هغه به زه له حل کې نه جوي وظیفه مې پکار ده. تاسو د دې نه قیمتي وظیفه شته الله د دنیا اسمان ته راکوز شوی ده وایي که څه مسله مې ووایي زه به در حل کړم. وظیفه چې تا له درکړي نو هغه به ته تا ته ووایي چې 1 لک پیرې لا اله الا الله څومره وخت پرې لګي یا یو بل ذکر دته وو په دې دومره ډېر وخت هم نه لګي. راپاسه رب العالمین ته ووایه دوه رکعته وکړه، دوه رکعته کوه خو هر وخت یې کوه. د سحر د بانګ چې وي کنه د دې نه چې ته پاوسات مخکې راپاسې هم ستا دوه رکعته کېږي. دوه رکعته وکړه او دس وکړه، دوه رکعته وکړه دعاګانې پکې وغواړه خپل ویتر وکړه سحر بانګ وي جومات ته راسه. نو ده ناشنا وخت رب العالمین د دنیا اسمان ته راکوش الله سبحانه وتعالی موږ له توفیق د تاجود راکي او الله سبحانه وتعالی دې موږ په هغه بندګانو کې شمار کړي چې هغه به توره تیاره کړي رب العالمین ته ولاړي. الله سبحانه وتعالی د مؤمنانو صفت ذکر کړي د کوم جنتونو چې موږ ذکر کوو کنه الله په قرآن کې دقه خبره کړې ده چې جنت ته به خلق ځي هغه خلق به څوک الله ډېر صفات بیان کړي. یو یې دا ذکر کړی کانو قلیلا من الليل ما يهجعون، الله وي د شپې به دوی ډېر کم سملاستو. سړی ولې کم سملاستو؟ د بیمارو یا د دوی غربت و زین او د اوسېدو یا بل څه مشکلو نه. الله څه وي؟ وبالاسحار هم يستغفرون، الله وی وجه داره چې دغه ټیم کې دوی ځوانه بخانی غواړي په دوی کې مصروف وي. د هغې د لاسه دوی د شپې ډډې به ډېرې نه لګېږي. الله به د خلکو کې موږ شمار کړي. تاسو د جنت ته صفات اوري اوس به دې کار نه کوي. د جنت ته صفات چې سړی اوري د سړي له ډېر خوند ورکوي او دې کې څه شک نشته. د جنت ته خبرې اوري د انسان له ډېر سخته مزه ورکوي خو صرف په دې کار نه کوي چې ته دې مزه اخلې او قصه ختمه شو. تجارت ته به ځي څنګه وي دا سوچ پکار دی. الله یې دغه سوچ په موږ کې پیدا کړي.